نازیم صاحب تا له شرم نه درځي چې ته دوباره وټونو ته ولاړې او تاسو تیر ځل څه کړي دي ستا د لاسه خو زما دا زوی معذوره شو او ته بیا د کلي مشرۍ ته ودرېږي نازیم صاحب دیرې ته ځما نازیم صاحب ګاډه لرم صبر وکړئ صبر ډېره ښه ده ګاډی زر راولې هلک خراب دی راځئ چې سیټ ته کښېنو نازیم صاحب ګاډی راځي چې بیا ځو هسپتال ته نازیم صاحب څه شو نازیم صاحب ولې خیر شه ګاډی ماشوم وهللې نازیم صاحب د ګاډي ضرورت ته چې ماشوم پکې هسپتال دی ویسو ډیره خدا زه نازیم صاحب په ډیره کې ګورم زر اعظم ډیره خدا خوراک نه خرابیږي زر راځه زه زر اعظم بار کس راغل چې چا ماشوم ګاډي وال وای چې د نازیم صاحب ګاډي پکار دی چې ماشوم پکې هسپتال ته بوزو پرې د مړه خپل کار بکای زه چرته روان یم وای ورته وای نازیم صاحب وای ډیره کې نشته ډیره ښه ده خانجي بخنه غواړم نازیم صاحب کور نشته اوهو دا څه شو نازیم صاحب کور نشته اخ ما وس ولیدو چې کور ته لاړو ما ته مخکاری ده چې په کور کې وو خو ښکاري چې بانې راته وکړه دا خبرې پرېږدی ماشوم ران خرابیږي راځئ چې هسپتال ته ورسو راځئ به خیر کې او بیا زما وجود کار پریخه ده د ګرځېدو پاسېدو نه وتی ما بچیا ورشه لوښی راواله او بازار ته وځه د الله په نامه به در څوک څه درکړي Thank you.
ابو د په اسمان لږ ته یو ټکړی بچو دا لا کار دی زما اختیار نه دی رومي څنګه له خی رومي دا ماشوم څوک دی دا ماشومان لوبي کوي او دی ورته ګوري والله چې دا زړه مې په ډېر زیات خپه شو ډېر پرې خپه شوم یار ډېر پرې خپه شوم دا زما زوی دی خو دا راته ووایه تا څنګه را پېښه وکړه افسر علي تا ته خو پته ده چې الیکشن دی او زه اوټونو ته ولاړ یم او امید لرم چې تاسو ما په باري اکثریت باندې کامیاب کړئ ناظم صاحب تا له شرم نه درځي چې ته دوباره اوټونو ته ولاړې او تاسو تیر ځل څه کړي دي ستا د لاسه خو زما دا زوی معذوره شو او ته بیا د کلي مشرۍ ته ودرېږي که هغه ورځ تا ما له خپل ګاډی را کړی وی نو نن به زما دا زوی په دې ویلچیر معذوره نه وناست بلکې د دې ماشومانو سره به یې لوبې کولې زه خو وایمه چې ته داسې ناکامه شې چې نور ناکامه دي تماشو له راځي تماشو له ډیره خدا بچه خزر رازه الله کا پلار دې کور دې او جی کول بچیا مونږ سره میلاو کا اله خدا وروره بخیر اله خدا دې وبخیر خانه څنګه یې بس ژوندې مړه رانه جوړ شوې ده مرګ ته شپې ورځې لنډو او د څه کار نه یم بس رورا الله دې له خصیت درکا ان شاء الله زر به جوړ شي او بل دا چې ټونو ته ولاړ یم نوټ په مال راکې او بل دا خوښا غونډیان ته مو آیا چې ما لوټ راکې ولې نه رورا زما او دم ستاد او نور ته هم ویلا وکم ابو کوټ ساتوي زیا او ټونه دې ته وایي چې خلک پکې خپل مشر ټاکي چې دا چا سره زیات کسان وي نو هغه مشر لوبي ابو زما چې لوزانه دا وټونه وي چې دا څنګه دې مو کله په مخه لاتلې مو له دا خو نه کوي غلا ش خلک داسې خبرې نه کوي بچې ستا دې خبر خو زما په ځل کې لاري وکړي زه څومره خود غرض یم چې په دې دومره وخت کې ما ستاسو د الیکشن په وخت کې تاسو کو خو زویا زما ستاسو سره دا وعده ده که زه کامیاب شوم او که کامیاب نشوم زما ستاسو سره دا وعده ده چې زه به روزانه ستاسو ته پوسټ راځم او تاسو به روزانه دا خوراکونه راوړم ناظم صاحب تا له شرم نه درځي چې ته دوباره اوټونو ته ولاړې او تاسو تیر ځل څه کړي دي ستا د لاسه خو زما دا زوی معذوره شو او ته بیا د کلي مشرۍ ته ودرېږي عمران وروره زه دا الیکشن کول نه غواړم خیر شه ناظم صاحب امنګ دې پوسټرې ولګولې او دیوالونه دې راباندې رنګ کړل او اوس تاسو وایئ چې زه الیکشن نه کوم یاره عمران وروره ما ته پته ولګېده چې مشري څومره ګران کار دی ولې چې زما بې پروایې او زما یوې وړې غلطۍ د یو کور تنګۍ څانګه ماته کړه او زما د یوې غلطۍ د وجې یو پوره خاندان د پریشانۍ سره مخ شو او ته وګوره که نه که زه چېرې مشر شوم نو زما نه به د دې قام زما نه به د دې ولس د یوې یوې خبرې تپوس کېږي د خلکو خو به ګناهګار یم یمه خو الله به مې چرې هم معاف نه کړي چرې هم معاف نه کړي او زه په خپل ځان کې د مشرۍ توان نه لرم اخر مرګ دی مانر هورا مونږ به څومره غټ خار کې اوسېږو او په دې کې څومره خلک دی د بیگانه په ځل کې دغه یو سوال تاویږي چې څومره خلک به د لوږې سره ژوند تېروي څومره ماشومان به لکه د سپتین د خوراک په ارمان اوږده کېږي راځه چې یو داسې تنظیم جوړ کړو چې دې خلکو ته پکې د یو ټیم روټۍ میلاویږي که نه او که په الیکشن کې کامیاب شومه
نو بیا به حکومت باندې ټول خلکو مسلې حل کوما. بیشکه چې د خدمت جذبه ساتل یو لوی نعمت ده، خو له مشری ډیر ګران کار ده. د نور دا قسمه ویډیوز کتل لپاره زموږ یوټیوب چینل وادي سوات وائن ضرور سبسکرایب کړئ او د ګنټې دا نشان هم دباو کړئ.